موسم مونږ را شو د موسیقي فن سره به مونږ تړلې خبرې کو، خو د هنرمندې فن سره به مونږ کو. د چانا ریاض اخلي از دکړه د چانا کې په موسیقي کې اول پراته دا وای هغه خو پهله ما وی زما استاد زم مسخن استاد دا هغه ماته از دکړه کړې دا او نن چې تاسو مخامخ ناست يم دا د هغه د مهنت سله ده چې ما غانه از دکړه او خو باقاعده زم ال تحریر سله صحیح هفته کې دوه درې پیریزم ها مطلب هغه بس زموږ سندرغړی دام وی چې هغه یو ځل لړ شي یا دوه ځل لړ شي خو هغه ته د ریاض دومره ضرورت نه وی کنه نه که هغه د یو ر سنگر دی که هغه د ټولو مر سنگر دی دا هغه د پار ریرسل دا ضروری دی لکه د یوړون د پارا سترګي بالکل ځکه چې سترګي وین تا ته بهر لار ښکاري چې تا ریرسل وین ته په بهر لار ځي هغه که چړای دا او کا سم لار بالکل لیکن شک نشته خدای ته وایا چې کم قسم شاعری په خپل خوخه کم شاعر دې ډیر دی حضرت نږدې دی مشکل سوال له خو جواب مهیل کوم چې ته ایمانداري سره راکې بالکل ولینا خپل ایمان بنا خرابوم ټول شاعرانو زه عزت کوم د ټولو کلامونو په خپل خپل ځای ډیر زیات کولی دي په نو شاعرانو کې چې کم دي نو پاغه کې د مخلص صاحب شاعری ډیر زیات خوښوم او په چې کم د مو سینیئر دین او خدای ته پته ده چې سایل صاحب شو عبید صاحب شو لایک زاده لایک د ټولو کلامونو د ټولو زقدر کوم عزت کوم حمزه بابا شو حمزه بابا چې څومره لکه ستر نمونه دي کنه خو په نو شاعرانو کې د مخلص صاحب کلام از ډیر په مینا اورم خوخوم او هغه ډیر په مینا باندې غلي کی لیکي تخپل ځاني کم قسم موسیقي ډیر زیات خوخه زما خپل غزل ډیر زیات وخت خو تر اوسه ما غزل ویلې نه دي کوشش وکوم چې د دینه پس د کم کلام مې چا د غزل په دا سوجه د سلمى کو زمونږ نوی کول سندرغاړي واخلې او کو زمونږ د زړه سندرغاړي واخلې سینیئر واخلې دی د غزل سره ډیر زیات مینه لري ډیر زیات شوق لري دې سوجه ده غزل لکه ټول ګران دی ټول نه ګران چې کوم دی غزل دی خو لکه غزل ټول مرجن دی دی صحیح او کدا تدا مستي مستي غانې او ریا دا د دې خپل یو ټیم یو میاش دوه بس درز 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 او ختم او غزل توس دومره لکه زمونږ پیدایش نه مخ کې یو غزل ویلې شوې ده هغه تنن او وایا په یو نوی ترس کې کنا غزل به ما غي شاعری به ما غي نوی ترس کې اب تا من دا غي نم خلګي هغه نورم را ژوندې شي خو چې ایمانداري سره ویلې شي د کې شک نشته د زمزمې او د سندرې ذکر کیږي او د ښه شاعرې موسیقۍ ذکر کیږي نو زه غواړم چې مینهوالو ته یو بله ښایسته سندره روان دي کې خو د هغې نه روانده څنګه چې تا ته پته د شاعر نامه به هم اخلي چې کوم لیکوال دی او د هغې موسیقۍ ته ړوند تاله چا کړی دی اوس چې زه کوم ګانه تاسو ته وایم هغه دا د ترکستان افریدي ګانه ده ما ته محفل کې لږ شنا را ګوره او هغه د مسخن استاد طرز دی نو ورځې چې په شریک باندې د سندرې نخوند واخلو ಪಸಂದ
چې بیا بیا را ګورا چې دې ته ګورم خامخا را ګورا درته دا سوال کوم چې بیا بیا را ګورا چې دې ته ګورم خامخا را ګورا وای لک په خندا را ګورا لک په خندا را ګورا لک په خندا لک په خندا را ګورا لک په خندا را ګورا لک په خندا ماته مې فیل کې لګښ نه را ګورا سلمہ ڈیرا خسندر دی ویلا او زما هم خوښ شو او د کتونکو به هم خوښ شي وي دا زداوی سره وایم